پروینه و پروینه لږ اوبه راوړه. لالا دا واله. مورې یو خو ته د چیو هم سمه کیسه جوړه کړې. لا تر اوسه پورې نه یې تیار. یا زویه هغه زړه ستړی پرګن مې په یو پسې استولی دی. لا تر اوسه پورې نه دی راغلی. ښځې زړه مه کړه. هغه پرزن نه به بیا چېرته پرزانه جوړه شوي او چې د جینکو سره به چندروګانې کوي چندروګانې. وراره خیر خو دی که نه چې داسې ورخطا یې؟ هېڅ هم نشته کاکاجي. هغه فرزند خانه خراب پسې راوتی یم. سار پیو پسې تللی دی ورک شوی دی. چېرته خو دې لیدلی نه دی. ویم ډېر ښه راباندې لګي چې لا تپوس یې رانه کې. ورشه هلته جینکو سره چندروګانې کوي. ویم یو خبره مې په کلاو غوږونو واوره وراره چې تر څو پورې د مرګ بندوبست نه کړی که نه چې ګورې ما ته تره ونه وې واده اورېدل. اوس به دې خوښ شم فرزندیه. دا ولې؟ د ولې تپوس زمانه نه. دا یې د دې خپل زوی نه وکړه چې کله جینکو سره چندروګانې کوي او کله ګوډیانې لوبوي. نو څه وشو؟ لوبې به نه کوي؟ ماشوم دی. او که نه ماشوم دی او نه ماشوم دا د معاشرې هغه ناسور دی چې په دې ټول کلي کې به په شرمونو وشرموي. د ده مثال خو هغه ډول دی چې نن خو صرف په غاړه کې پروت دی. خو غږېدو سره بیا ټول کلی تماشې له راځي. ټول کلی وایه که ښځې کلي د اسمان پرې پټې پټې جوړې شي. نه به کړځېږي او نه به ورېږي. ټول عمر به د بوډۍ پټال یادېږي. د بوډۍ پټال څنګه چل دی نیکه؟ انرخزې وراره دې څنګه دی؟ او رښتیا رایاد مې شو د را روان اتواله مې د وراره واده دی او د ښار نه پکې مشهور اجلاګان راغوستي. او که نه ما ویل که خفه کېږې نه نو هغه وراره به هم ځان سره راولي نو یو دوه درې ګانې خو به وکړي که نه. دی ملا ځان ته پښتانه وایي. خدای خبر چې دی جړاکوټی دی ژوندی څنګه پرېښی دی. یاره ته هم ښه ساده یې او د آباده سړی خو نن هسې په ځان ما سترګې پټې کړي. ځه چې ځو د مانځه وخت دی
सफा खबर को अरोरा तवेल से वाड़े ستاسو د لاسه نه جومات ته تللی شم نه حجرې ته تللی شم نه په لاره تللی شم خلک راته وایي چې وراره د اجرا دی अरोरा بس بس زما او ستا د نن نه بعد ټولې رشتې ختمې ختمې ورور دې څه شو؟ رور में लाड़ खजे स्ताद नर खजी जिदलासा नन में रोर मां सर टोले रिश्ते खत्म कड़ी गुनाहगार च मुर्शी न जहन्नम तलाशी और जब जंदुम त जहन्नम मरते रोम या अल्लाह मां को टोल मरस्ता बंदगी करेला नु ब्या जमा बकोर के दा गंदगी वाले पैदाइश لکه فرزندیا ولې جاړي استاد جی جاړم پدې چې خپل پردیان نفرت کوي وای چې ته ګندې نه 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 ته به ولې ګندې ته ګنده نه ته خپاکې ښایسته یې راځه ما سره خبره کوم راشه चलो शो खजे خوب مې ولیدو خوب مې داسې ولیدو چې د کوټې په چت کې مې سوري وشو د فرزند پلاره खबरदार چې تا غبه غیرت سره زمانو مې وزینه کې هغه د لاسه خو د سترګو لګېدو پاتې نشو حوصله ساته سړیه کېدای شي وخت سره سره زموږ زوی د بې غرور نه خلاص شي ډېره مشکله ده خزې په کپړه کې چې یو ځل سوری وشي نو پیوند د لارې نه ښکاري دا څه وینم پرځندیه په دا مخ دې دا چک نشان څه کوي دا چا اوس په کور کې څه جواب ورکې ما سره ډېره غټه دوکه وشوه
اوس په خوندو کې Dacha! Tata wem Dacha! Jadi इसको जबरदस्त कुछ दोस्तास बस मौका के चलते پام کوه سنوبره چې داسې قدم وانخلي که د سکول استاز دې مړ کو نو د کلي خلکو له به څه جواب ورکړي یا خدایه پاکه اخر موږ نه کومه داسې ګناه شوې ده دا سزا راکې لکه د مړاوي ګل رژېږم ربا داسې ترکمې به کړېږم ربا वो पडांग न بیلیږي کاکا جی تخپل فیصله واپس واخله یعنی پلار به مې د غم مړ شي او بیا زه ستا مینت کوم کاکا جی مینت کوم تاله زه په ننواتې راغلی سر به مې نه خوږي وراره زما فیصله د کاڼ کرښه ده چې ختمه نو ختمه کاکا جی خو تر ننه پورې تا زما هره خبره منلې ده او زه تاله ډېر په امید راغلی یم دغه ماتې مې در پاتې خو چې نورې نه کې ماتې زمونږ مشرانو ټول عمر د جرګو فیصلې کړي دي د کلي کم ګوټ کې چې به څه ماته ګوډه وه نو موږ به په عزت بلل شو خو اوس ستا دغه اجراګوټي رور د لاسه موږ په بېعزتۍ بلل شو دا ولې صنوبرخانه خفه کېږه ما د کلیو د رشتو رفتار ستا د هغې جړه ورور سینګار کراس کو ها نو لکه دا لوبه پکې لا پاتې وه لالا خبردار ولې د خوله باندې ما ته لاله ونه وې لالا تو زما خبره واوره که نه
ستا خبره ناورم په خپلو لاسونو سه وباسم کیسه ختمه شي. وای خدای ډوبه شوم. پرېمېږده یزویه لالا وکیه راته مه اخله خدای ته وګوره. پرېمېږده مورې لالا نن یې د بې غرونه مهر راغورځوم. لالا خدای ته وګوره. پرېمېږده روغ دې دی. پرېږده مورې یزویه پرېمېږده مورې پرېږده پرېږده خدای ته وګوره یزویه خدای ته وګوره. پرېمېږده مورې نن یې کله تل دی خخوم. بچې ستا تره سره مې زړې او نوې ټولې رشتې ختمې کړې. بد دې وکړه بابا. غلی شه غاښونه دې د پیو دي او خبرې د میوو کې. که زما په خبرو کې دې بیا خبره وکړه نو دا ژبه به نه پرېږدم. خیر خدای دی چېرته روان هغه آخري نښه ختموم د چا د لاسه چې زما د عزت په لمن د بدنامۍ داغ لګېدلی دی. څه ته به اوس خپل زوی وژنې؟ ولې لیونی شوی څه؟ لیونی شوی یم. د هغې ژړا د لاسه کوم پیغورونه چې ماته کېږي هغې لیونی کړم. ته خو یو مسلمان یې نو بیا ته څنګه د قدرت په فیصلو او د نبي علیه السلام په طریقو باندې صبر نه کې. زخر د چام نه تېرېږي داجي خو چې خدای پاک د کوم مریض دارو کي نو هغه ورته غاړه ږدي. ته به صبر کې داجي صبر به کې. हे परवरदिगारा په دې کې زما څه قصور دی چې خپلو پردیانو نفرت لري. یا خدای پاکه زه څوک وم چېرته لاړ شم چاته وژاړم. فرزنده د دې ټولو خبرو یو علاج دی چې دا کلي پرېږده او د دې ځای نه لرې لاړ شه لرې لاړ شه. سترګې کته که وراره ځکه چې ستاسو د جړار ور په شړلو د بدنامۍ خټې نه دي وچې شوي.
د باتروم ګندګي ختمېدی شي خو بی نشي ختمېدی. د کبر خبرې مه کوه کاکاجي. چا چې چا ته هم سپک کتلي دي که نه هغه الله پاک په خپله سپک کړي. شیطان د خدای تخلیق ته سپک وکتل نو لعنتي شو. وای د رئیسې تپوس نو سم غمو تا خدای په نیکه کا ته بنو کې کیسه په خبر تر ازا کنه. सो के बच्चे मजबूरी मजबूरी तुम्हारा वड़ा मजबूरी सादा दीजना लाड़ा शा गिने तुम्हारा लोया मजबूरी पे दरना जोड़ा शी द दुनिया पे यो कुट की पे इलाज होने शी जा ना जन जमा न बच्चे दा से मो वया तलता दस करवटो आ कारपेट प्रति दी चियोजल दे पे पुना के शवी नो ټول عمر به تیر شي خو ستا د خپو پوڼه کې به جوړې نه شي. راځه بچي په خپل لاس ته رخصت کم. په مونږ باندې ځان تاوانې که دومره په ځان تنګې که نه نو لاړ شي چېرته ریلګاډي ته ځان ور واچوه په مونږ سره ځان تاوانې. د ریلګاډي دا خبره به خو ډېره اوږده شي. زه ویم چې دا ځمکه وشلېږي زه پکې ژوندی ورخښه شم. داسې ښکارېږي چې د ژوند نه راته ډېر ګیلهمن ښکارې. خو دا راته ووایه چې زه ستا څه مدد کولی شم. دا څنګه خبرې کوي؟ زه خو په خاندان هم بوج یم نو ته به زما څه مدد وکړې. زما لالا خو ما د غیر چېرته روټۍ نه ده خوړلې. پته نشته روټۍ به خوړلې که به یې نه خوړلې. مه جاړه زما ګوډۍ. زه ځم او تا له ستا لالا راولم. خپل
खपल ज़े उतरेगा। सौ जल में दरते वेली कि पचकड़ों की मंडे मोआ सो क्या लगा देखो राशा वो देखा लगा आजवाना चरत न रागली और चरत बजी जमा मंजिल न दे मालूम। हाँ زه څه د پاره زه به د خپل منزل ته رسوم راځه ما سره زما لالا کومه داسې غټه ګناه کړې چې خپل پردو ته مخ اړوي. نه لورې داسې خبره نه ده. ستا لالا به د هر چا سره جګړې کولې او پلار به دې ګیلې راتلې نو ستا پلار به ورته ځکه غوسه کېدو. بس همدومره خبره وه. مورې داسې کلی داسې بازار بنی چې ما به ورپسې کتلی نه. لالا داسې مه وایه مه وایه داسې. یا الله زما فرزند زوی که هر ځای کې وي دې په خپل امان کې وساتې. ملګریا دا راته ووایه چې ته څوک یې او د کوم ځای نه راغلې؟ زه یېرېږه مه زه سبا وخونې یم چې تا به وخورم. زه ځمه کور ته. په کلاره کښېنه مړه هسې مازغره له مه خرابوه. والا یو ګوټ وڅښه عجبې مه کوه زما لاچیدانې دا داسې شی دی که نه چې یو ځل دې وڅښلو نو د دنیا ټول غمونه به درنه هېر شي. هم واخله وڅښه. الله اکبر و د خدای ظالمه د الله نه پس خو مونږ خلک په تاسو باندې ډاډه یو چې تاسو به زموږ حفاظت کوئ. د خدای ظالمه د دې ګناه نه خبرې که په دې حالات کې مړ شوي نو جنازه دې نه کېږي. بکواس بند کا ګوره ده چې زه نشه کوم څه تندر در باندې را پرېوتو.
تا ته ویم کنه سجل شوی دا منم چې د زه بچ کړم خدای باندې دلته خپل محفل جوړ کو. ته بېغمه شه، زه به تا خپل منزل ته رسوم. او پاتې شوې د ده خبره، نو ډي آی جي صاحب ډېر ښه سړی دی. دا کیسه به زه ټول هغوی ته کوم. راځه چې ځو. ودرېږئ. خدای ته وګورئ، ډي آی جي صاحب درنه خبر نشي ګورئ. نن خو تاسو زما سترګې وغړولې، او د نن نه پس به زه خپل 15 وخته مونځ اودس کوم او خپله ډیوټي به په ایماندارۍ سره کوم. ځئ تاسو ورشئ. پته نشته چې وخت تا سره داسې کومه دښمني کړې ده چې نه د شرافت ځان ته پرېږدي او نه بدنامي. لاړ شه د دې ځای نه، ځکه چې زه د بدنامۍ په هار کې بله دانه نشم اچولی. ځه پرېږده ګلو، د چا د ژوند په پاسپورټ چې یو ځل د هجرا ویزه ولګي که نه، هغه د بالخانې نه بغیر سوځېدی خو شي، خو د شرافت هغه دنیا ته واپس نشي تللی. او ګورو، دا وړه دانه به د ظالمه دنیا لکه نینو په بټ کې وسوځئ. پرېږده ګورو چې پاتې شي. نو بیا ټیک ده چې ستا د عزت دی، نو زه به ومنم او د شرم په دې کمسو کې به یو بل ګله به م ځای ورکړم. د نن نه پس دا زما فرزانه ده. نو په ښار کې مې هم زولو ماله ډېره مینه راکړه، ګونګروګانو مې سندرې د زلمي زړګې ویلې، نو غمونه مې ټول ورک شو. سترګې کته که وراره، ځکه چې ستاسو د جړار ور په شړلو د بدنامۍ خټې نه دي وچې شوي. صنوبرخانه خفه کېږه ما، د کلیو د رشتو رفتار ستا د هغې جړه ورور سینګار کراس کړو. زمونږ مشرانو ټول عمر د جرګو فیصلې کړي دي. د کلي کم ګوټ کې چې به څه ماته ګوډه وه، نو موږ به په عزت بلل شو، خو ستا د هغې جړه ګوټې رور د لاسه موږ په بېعزتۍ بلل شو. داسې ژوند شو صنوبره، یو خوا د کلي پیغلونو لیونی کړم او بل خوا مې د وینې رشتې ختمې شوې. داسې ژوند دی، داسې ژوند نه خو مرګ ښه دی، مرګ ښه دی. لکه د مړاوي ګل رژېږم ربا، داسې طریقه مې به کړېږم روا. لکه د مړاوي ګل رژېږم ربا، داسې طریقه مې به کړېږم ربا. هر سړی لاره بېلوي له مانا، سمې ګناه ده نه پوهېږم ربا، نه پوهېږم ربا، نه پوهېږم ربا،
مورې وخته له وخته سپین کړل خو لکه زما د فرزند هیر نه شو. لورې مور یم که نه مړه کېدی خو شم خو خپل زوی رانه نه هېرېږي. خدای خبر شه چې زما فرزند به څنګه وي. ورشه لورې ته وګوره چې څوک دي. د زیارت ورځ ده بیبي جي که څه خیرات هم راوړه. نه خورې دا خیرات خو هسې بهانه وه. زه خو ستاسو ورور پر ځانې رالېږلی یم چې ستاسو تپوس وکړم او دا پیسې راکړې دي دا واخله دا د هغه له لاس نښه وګڼه او قبول یې کړه. زما لالا څنګه دی؟ ستا لالا بلکل ټیک دی خو چې ستا خبر به له یوسم هغه ډېر خوشحاله شي. ته بیا زما لالا ته په دوه لاسي سلام وایه. وعلیکم سلام. ښه ده خورې د الله په امان. څوک ولې؟ ستا زوی فرزند رالېږلو. زما زوی فرزند؟ کوم دی لورې؟ هغه خو رښتیا. نه مورې فرزند نو څوک ملګری رالېږلو او دا پیسې هم راستولې دي. او ته ولې خفه کېږې؟ دومره پته خو ولګېده چې زما لالا ژوندی دی. لورې دې هر څه نه دي پلار خبر نه شي. راز به راز ساتي. توبه خدای توبه دې ښځې څنګه لباس اچولی اړو شرمېږي نه. کاکا دا ښځه نه ده دا اجړا دی او د دې نن سبا ډېر زیات دور دی. ها اوس اجړاګان هم فنکاران شو. او که نه کاکا نن سبا خو چې چا نه اورې که نه نو د پرزانې سندرې به وایي. په یو څه راته ووایه شهزادګۍ چې زما مور څنګه وه او زما خور څنګه وه؟ د خور د مخ نه دې پته لګېده چې ټول ښه او په تا یې ډېر ډېر سلامونه وي. وعلیکم سلام. وایي پر ځانې ما له څونه د خوشحالۍ خبر راوړو او ته خفه شوې. نه شهزادګۍ زما یو کار به وکړې زه به یې له خپل تصویر درکړم به زما خور رایوسې او د هغې تصویر به ما له راوړي. ډېره ښه ده. دا څه یې سړیه؟ زه رښتیا وایم ښځې دا ستا همغه بې غیرته زوی دی چې نن رانه په میډیم جامې وکړې. کېدای شي دا څوک بله فرزانې بل ګمان مه چلوه قادر خانه. دې نه مخکې چې زموږ د عزت جنازه وځي د دې څه بندوبست وکړه. کنې بیا رانه په خپلو لاسونو خبر تیار کړه چې دا رانجه ختمه شي. داسې مه وایه داجي داسې مه وایه خدای دې ته هېڅ هم نه کوي. ته هېڅ فکر مه کوه اوس زه پوه شه او زما کار څوک یې لکه درځمه. صبر وکړه زه په خپله ورځم. ماما جي د زیارت ورځ ده که څه خیرات زکات دی. څه خیرات بچیه ګل ده که د ګل دی
یو تش کوم د لاندې بل دی واه فرزندیا واه تا د راته خو زه په شرمونو وشرمېدم پروین چې د کله نه زما ستا واده شوی که نه نو د چیو په خوند پوه شو ښه بس ډېرې مسکې مه لګوه چیس کا پروین زه خبر شویم چې ستا پلار د فرزند د سر بیانه اجرتیانو ته ورکړې ده زړه شومه یا جنکو دا څنګه تړاوه ده ما زر شي لاس کوزوئ خاده والا ټلیفونونه کوي درال ګورو تیاریږو څوک یې تاسو او موږ نه څه غواړئ فضول خبرې پرېږده خو دا راته ووایه چې فرزانه چاته ده فرزانه څوک ده موږ خو یې نه پېژنو دروغ مه وایه جنه لاړې یا تاسو څوک یئ موږ خو هم پوهېږئ که نه څو ځل مې درته وویل چې دا فضول خبرې پرېږده دې وجنم دي تخته فرزانې لورې خدایه د فرزانې سر ته خیر کړي قادر خانه داسې چې د هرې جړه مرګ پسې د هغه خاندان اجرتۍ راستولی که نه نن به د جړاګانو رنګ د ډولکي د ډنګ نه ختم شوی خو څوک هم داسې نشته چې په خپله وینه باندې ګزار وکړي څه تاسو زما د زوی د مرګ پسې اجرتیان استولي وو نه مورې دې خواصې اړتو پړتو وي ګوره نادره چې په پردي کور کې خیر نشي راوستی که نه نو شر ولا مه ګوره او ما په پردي کور کې کار ساته ته پوه شوې څه پردی کور ولې زه د دې کور بنده نه یم څه ای چې تاسو ما د دې کور بنده نه کړئ که نه زه په دې کور کې بیا څه کوم پاڅه ښځه چې ځو نه لورې ته به نه ځې نه مورې اوس مې لالا غوسه دی چې د لالا غوسه مې سړه شي نو بیا به راشم دا د دنیا خلک هسې زمونږ دشمنان دي په دې خو زه هم خفه یم ګلو چې موږ د خلکو د خوشحالو زیرو ته ناست یو او دا خلک بیا هم زموږ مرګ ته تیار دي اخر ګناه مو څه ده ګلو څه چې وشو هغه اوسې مو شو خو اوس دا معلومول دی چې دا وڅوک چې هر څوک وګورو خو رالېږلو زموږ خپلو لورې خپل زه پوه نه شوم زه رښتیا وایم ګلو ولې چې زه د خپل پټي دروزه پېژنم پته نه خو دې د هندوستان هغه هندوان مسلمان او حال دې دا دی چې تر اوسه پورې د یو اجرا کوټ یې مړ نه کړو مړی ته خو هم ته د ځان د جفتي د هنون ګټ کا او په ځان باندې چېرته د ډولکي مان ممکې ده او د ډولکي سره بیا دا ټپه وایه چې ما یې ټوپۍ په سر ګڼله د جینکو په واقعدا یې ګټ کا شمه بس خان بس خوله دې بنده کړه چې نور مخکې لاړ نه شي تو اجرتي یم زه ستا زر خرید نه یم چې ته به یې وې او زه به یې اورم ستا هغه اجراګوټې دی که ما نه ژوندی بچ شو نو صرف د فوج او د پولیس د وجې ولې چې په هره کوڅه کې مردم شماري شروع وه او ها که دا ځل ورپسې لاړم نو سر به یې دله په تلي کې راوړم په تلي کې بس ما ته د بدرګونې د فلمونو ډیلاپونه مه وایه ما ته پته ولګېده چې دا ستا د وس کار نه دی
دا کار به اوس زه پخپله کوم پخپله. څه اوس به یو جنۍ دپاره ته زما کور پرېږدې؟ او ځکه چې ته په غلطه یې، ځکه خو در سره قدرت نن خپل انصاف کوي. تا د ورور سره رشته پرې کړې وه، ما تا سره رشته پرې کړه. خو بچې بس پلاره بس، چې ما ته بچې ونه وې. د نن نه پس ته نه زما پلار یې او نه زه ستا زوی. زما او ستا ټولې رشتې ختمې. ختم پلاره. دا نه ماشوم دی او نه ماشومه ده. دا د معاشرې هغه ناسور دی چې په دې ټول کلي کې به په شرمونو وشرموي. د ده مثال خو هغه ډول دی چې نن خو صرف په غاړه کې پروت دی، خو غږېدو سره بیا ټول کلي تماشې ته راځي. ټول کلي شهزادګۍ تا ته خو د فرزانې د کلي کور معلوم دی که نه؟ سبا نه بل سبا د شمې سالګرده ده، فرزانه به ځي او ګاڼه به کوي. خور ته ووایه په لیدو دې راځي، دا ډېره ښایسته موقع ده. صحیح ده؟ هغه زما هم دا خیال و چې زه ورپسې ورشم. ته بېغمه شه، زه ورپسې ورشم. هغه به ستا ډېر د جذباتو نه کار واخیستو. خدای خبر چې د مور په زړه به مې څه تېر شي. پروین ما څه غلطه خبره نه ده کړې، خو قادر لالا پیسې غوسه شو. ښه که ستاسو اجازت وي نو زه لږه د مور تپوس له لاړه شم. او لاړه شه. زما مردان کې یو جرګه ده، واپسې کې به په تا راشم، کور ته به یو ځای راشم. ټیک شوه؟ ځان سره چې ښه کوئ خلکه کبر مه کوئ. ویم ځان سره چې ښه کوئ خلکه کبر مه کوئ. ای ماما ویم کبر به نه کوئ، په ایمان کبر چې دی وکړو که نه، ویم ځان سره به ښه کوئ خلکه کبر مه کوئ. ځان سره به ښه کوئ خلکه کبر کبر مه کوئ. داسې کیسه ده یار. د ده تپوس مه کوه اشنا، د ده یو وراره و هغه اجړه و. وراره اجړه؟ نو بیا یار څه به درته وایم، د دې پېغورونو د لاسه یو وراره یې ځان ووژلو او د دې پېغورونو د لاسه او بل وراره یې کله پرېښودو او خدای خبر چې په کم حال کې وي او یې د خپل قبر د لاسه د دې دا حال ده. دا خو د الله کار دی. چا کله هلک پیدا شي، چا کله جینۍ پیدا شي، چا کله مولا پیدا شي، چا کله وزیر اعظم پیدا شي او چا کله اجړه پیدا شي. څه پېښ شوې؟ دې کې د ده څه کار دی؟ ما ته پرېږده دا خبرې، راځه لمونځ ټیم ده چې مونځ وکړو. زه راځه چې د وس د بدونه وي سبت سبد خوي توبه حلال د شرابو چې شراب درته پراته وي چې بوډا شي کړ شپه بیا توبه توبه د سکي هغه د بد بد وي د ناکامه چې تخکي نور لاس د فروش کوتا ويرندانو تخراب نو غریب سر جمعتي نما شکرانه
په جنتي ښځه باندې خو دوزخ حرام دی نو بیا ته دلته ولې رالې سړه ته مې ډېر د صبر بندونه وتړل لالا خو صبر نه شو ځکه دلته رالم خورې لالا جانمه خورې زه خو هغه بدنصیبه پرزه یم چې نه دې روغ شومه او نه دې خور شومه خورې ما نه خو قدرت د میرې هغه غس جوړ کړو چې پشته خاندان کې بې خاندانه شو هر سړی مې څومره په کاڼو ولي خپلو خو داسې هیره کړم لکه چې زه پکې اړو پیدا نه وم یو ته او یو مې مور ده چې ستاسو په مینه زه جمدی یم خو لالا اسمه وایه خورې اسمه وایه دا خو د قدرت امتحان دی کله کله د تسبو مالکان دکړو ته کښېني او کله ډمان په خپله لاره کې قبول کړي کله د ټوپې مالک ته لوپټه په سر کړي او کله د لوپټې مالک د پټکي مالک جوړ کړي یو خوا مې د دنیا ناکردې چړی بل خوا مې د قدرت کرشمې کلاری زه لاړه شه خورې هسې نه د دې دوزخ چینچي ستا د حیا په لوپټه ولګي زه لاړه شه خورې زه لاړه شه د دوزخ اوسېدونکي خو د جنت میوه د خدای نه غواړي او ته ما ته وایې چې ځه سم خو ځم لالا خو پته نشته چې نن مې دا زړه ولې داسې درزېږي ما ته خو داسې ښکاري لکه چې بل ملاقات زما په نصیب کې نشته خورې لالا परदानी छोड़ दे इसकी डंडू को अब अस्पताल के मड़ा पता था कली दो तेरा जिलो राशा जका इस बकरी ते इतलाक हूं
خوري زمانة تنكي قطوسك خا تنسكي زم خوركي يبتي يو مور د زما خیال ساتي او داجي تو ور چې زما په وینو نه مړیږي خورکي مخ پکېږي راځي چې کو ډېر جنت مې به د خدای نه غواړي او تمه کوي چې زه سم خو ځم لاله خو پته نشته چې نن مې دا زړه ولې داسې سوځېږي ما ته خو داسې ښکاري لکه چې بل ملاقات زما په نصیب کې نشته دا ولې زما دې ته دومره برابر راغله تا خو ما ته ویل چې د جنت نه به خلک تېله غواړي چې زه نه راغلم نو ته راغله زما بابا ګول زما ټول ورته سترګې غړي پرزانی ستا خو خور مړه شوه او زما په ټول کور وان شو پرزانی زما په ټول کور وان شو صبر کوه پرزانی صبر کوه څنګه صبر کوم څنګه صبر زه خو ته برابر شم یوه دوا په جمع وکړو زه خبر شوم هغه د ژړا ورور ملاقات لیدلې وه ښه چې واپسۍ کې راتله نو اکسیډنټ یې کړی دی ماړه کېنه په کلاره ځای ته ګوره هر وخت بې ځایه خبرې کوي یو ځل به بیا دوا وکړو بس که فرزاني لوري په جړه ستا خور نه راژوندی کېږي موږ ټول ستا سره په غم کې شریک یو په زړه دې د صبر پایې ولګوه ګورو رښتیا وایې فرزاني موږ ټول د دې رشتو نه بې اسرې یو
دا لار یوازې د هغې نه زموږ د ټولو ده بس دعا ورته کوئ بس که فرزانې لورې ستا د سلګۍ به زما قبر جوړ کړي دعا ورته کوه ستا خور ته د دوا ضرورت دی خپل ځای ودرېږه د معاشرې ناصوره ځکه چې دا د پښتو کور دی د تمسو نه ښځو په جامو کې او د پښتو په شجرو کې ډېر فرق دی ځان خو د غیرت په دنیا کې رسوا کړو خو دا پلار دې د پیغورونو ځان ساتو د بدنامۍ په ټال زنګېدو والا ټوکړو ته تا ټوپونه ووال او د بدنامۍ پیغورونه دې زما په غاړه کې واچول خپلو ته دې مخ تور شو او تماشبینو ته سر سپین شو ځه لاړ شه اوس تلل مې په ځمکه د باران سوالونه مه کوه ځکه چې د مجرې خاوندان په حجره کې بد ښکاري د مور جنت او د پلار عظمت دی لکه د سپېلنو دغه ګورګانو لږې کو چې په شرنګا کې د دوزخ انګار دی نه وځه د ویستو نه مخکې دومره سوچ وکړه خانجي چې دا وینه ستا د خپل وجود وینه ده هو ته اجړا وکالت لا اجړا تاسو کې د په منځ کې خبره کوله ولا سم یو پلار یم خانجي خو په ما او تا کې دومره فرق دی چې ته د غیرت په زانګو کې د خپل بچي حفاظت کې او زه د بېلنګې په زانګو کې د هغه بچي حفاظت کوم کوم چې ستا غوندې پلارانو د لاسه بېکوره شوي دي سازونه خو د خپل وجود تارونه ګڼې او بیا ورله په خپل وجود کې زیم نه ورکوئ اولاد خو چې په هر رنګ کې د مور پلار د زړه سرور وي خو تاسو ته تنور جوړ کړ چې زما فرزانم پکې ری کا خانجي قدرت چې چاله عزت ورکوي که نه نو په هر حال کې ورکوي که تا فرزانه د عزت او کور وویسته نو ما ورته د بېحیایي په کور کې مینه ورکه اوس ته ووایه چې د پلارانو په مرتبه کې ستا مرتبه اوچته ده او که زما که قدرت د حضرت آدم علیه السلام امتحان د جنت په یو میوه غستی شي خو ستا امتحان هم ستا د دې کور په دې بنده غستی شي ته جنت ټیکهداره ته دوزخ ګډاګو پورې خندا مه کوه کنې تا به د دې ګډاګو امام جوړ کړي کلیشه یا الله خیر دا بخاره وخه بخاره مورې مورې دا ولې دا پسه دا خبرې وشګاړه راوړه نازویا اوس د ګاډي ضرورت نشته داسې ښکاري
لکه چې زه دنه روانه یم. نه مورې داسې مه وایه ګینې دا زړه به مې په بس دوه ټوټې شي مورې دوه ټوټې شي. نازویه دروغ مه وایه څوک د چا د غمه نه مري. ګینې تا خو پلار به دې زما فرزندوی سره داسې نه کو. ماته په خندا مات فرزانې لورې نن خو داسې خفه خفه یې خیر خو دی که نه؟ پته نشته دی ګورو چې نن زما د زړه ته عجیبه عجیبه وسوسې ولې راځي. داسې ښکاري ګورو چې د جنت په ځمکه مې د بیماری باران راورېږي. په کوم زړه کې چې زما لپاره مینه وګورو هغه زړه راته نن مېلمه مېلمه ښکاري. داسې ښکاري ګورو چې مور رانه روانه ده مور رانه روانه ده. ای د فرزند پلار څنګه چې ته نن زما سره شي څارلی نو دغه شان چې څوک څنګه پیدا کوي نو هغه نشي څارولی. دا ټیک ده چې موږ خو د نر فرزند اولاد سوال کوو خو دا رانه هېر وي چې په دوا کې موږ د نیک اولاد سوال وکړو او بیا الله چې اولاد راکړي هغه چې هر څنګه وي موږ لږ شکر ویستل پکار دي. ژوند ژوندو دی که چېرې مړه ومه او ما تاسو په قبر کې خوشحال لیدل غواړئ نو تاسو پلار او زوی چې زما فرزند ده اسمونه وایي خیر خو دی که نه شهزادګۍ ته غږ ولې نه کوې شهزادګۍ چپ ولې څنګه ووایم فرزانې څنګه ووایم نو ته خبرې ولې نه کوې څه چل شوی دی ته خبرې ولې نه کوې غږ ولې نه کوې ووایه که نه څه چل شوی ګورو د فرزانې مور به حق ورسېده فرزانې لورې چېرته ځې پرېږده ګورو پرېږده نن زه شرافت لرم نه جنت نه بېغمه شم نو زما زړه ته د صبر پای نه لګي پرېږده ګورو پرېږده نه لورې نه پرېږده نه لورې نه یا الله ډېره سخته ده ډېره سخته ده یا الله ته مې فرزانې لور ته اسانه کړې تاسو خدای پاک وبخښه د جنازې یو اعلان واورئ د سرور خان ښځه او د قادر خان د مور په حق رسېدلې ده د دې د جنازې ټیم 4 بجې مقرر شوی دی
जनाजा به د چاټو چوک نو چتیږي او د شاډن بابا په جنازه کې به جنازه ادا کیږي په جنازه کې شرکت وکړي او ثواب دارین حاصل کړي انا لله و انا الیه راجعون نه په وخت د خلکو له تاویږي راتاویږي او چې بیان ترلاسه کې بیا لکه توتي سترګې بدلې صفا صفا وایي چې فرزانه چېرته ده قسم په خدای چې د دې بلخانې نه درله قبرستان جوړ کړم ته نو ویل کنه چې د فرزانې مور په حق رسېدلې ده 40 ورځو پورې هغه پروګرامونو ته نشي تللی زما په خیال چې ته د سړیتوب په ژبه پوه نه شوې دا یو خبره مې په کولو غوږونو اوره مشرې چې زم د خپلې علاقې خان یم ماښام به زه راځم فرزانه که د ځمکې او که د اسمان وي راپیدا که ګینې ته ما ډېر ښه پېژنې چې زم د خپلې علاقې خان یم ډېر ښه دې پېژنمه د اجراګانو بدماشه چېرته سم بدماش ته مخې ته ورشه چې د بدماشۍ په خوند دې پوه کړي ای پروردګاره ته مددګار شي د دنیا خلکو خو مونږ ته خندا کو خدای خبر چې فرزانه به مې په کوم حال ځان سره چې ښه کوئ خلکه کبر مه کوئ ځان سره چې ښه کوئ خلکه کبر مه کوئ خلکه کبر مه کوئ وګوره کنه وګوره نن بیا د کبر دروازه د چا کور راشه کور راشه راځه راځه زما بد نصیبه زویه چې مور دې ژوندی وه نو ته نه وې او چې مور دې مړه شوه نو ته رالې مور به دې ټول عمر دې سپېرې دروازې ته کتل چې زما زوی فرزند به راشي راغلې خو ډېر دې ناوخته کو ډېر دې ناوخته کو راشه زما مسافره زویه او زما دې سینې سره ولګه چې د ټول عمر ستوماني مې وځي داجي اوس مې سینې سره لګی چې مور مې لاړه
दादी زما مرګ چې ستا دومره ارمان نو په خپله به راغلی ما به د خپل مرګ په نظرانه کې درکړی خلک دې ولې رالېږه ما ته پته راغله چې زما نه بغیر به په تا یو لا څنګه تېره شي خو ستا سکتره مور ستا د یاد نه بغیر په ما یو شی به څنګه تېره شي مورې زه خو له زمانې د خلکو لاسه ډېره ستړې شوم ما ورته وویل په خپله غېږه کې تمه خو ته هم راباندې د خپلې غېږې دروازې بنده کړې مور چې مدام به زه په قربان قربان بللم نه راته یو ځل بیا ووایه قربان مورې پاسه کړم مورې سترګې وغړم مورې پاسه کړم مورې سترګې وغړم مورې दादी लुलो कोर को तो प्लान पे कोरने लो खुशहाली है कि माने खुश बदनसीबा दादी खुशहाल हो ना मेरे मैं खुश हूँ दादी मैं या अल्लाह तमाम आप ए खलका खुदा रसूल तो गोरे चिदा कुदरत पे सलो तगाड़ के दे औलाद के दी जड़ाम हुई नुदाग पे देश बांधे बगावत मकहुई जका चिदा अल्लाह तरफ न पमुंगे इम्तिहान थे पदे सबर कई वाले इधर जलागान खुदे उम्माते कम चेदा टोला लामने उतार चाक पल पल नसीब दे पदे सबर कई कि निज़मा पहचान वा न दा वर्षी न दा दर